قسم دے حضور پاک پل امت دا پارا دعا گیا نکلی دے اگو امت تی رستو برا دی تر قیامت پورے غیر سوالو نکلی دے نو دعا دا غائب غائب لقبلی گی خیرہ قبلی گی او دا دعا دا قبلی دو دا پارا بہترین سست شے دے خشے چی دا توخیں یو عبادت تے عبادتو کو دے عبادت تا پس دواو کا دا خدای قبلی اذا فرغت فانصب و الى ربك فرغب وچی کالا تا دے عبادت نوزگار شے نو خدای را دواو کا نان خدای تا خستلے کا او چاہتا چاہنا سوالو کا الى ربك مقدم دے مخیر طالبان پہ پوئے گی خاص خدای تا زان زاری شورو کا اللہ ترغبتو کا دا دعا دا پس دا عبادت نا پس خدای پاک دعوا قبلے کہ فرض دے اکل کہ نفل دے اکل کہ سنت دے اکل کہ عمرہ دے اکل کہ حج دے اکل کہ قربانی دے اکل خوچ عبادت دے اکل پر عبادت اللہ خوشحالش انجی خوشحالشی تو بیا دعا خدای پاک قبلے دا یو دویم دنی مش پہ پشمنی کے خدای دعوا قبلے حدیث پاک کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے پدے پشمنی وقت کے آخر اشپا کے رب العالمین آوازون کئی درے دخپل خاص شان لائے قصر دی رنبی اسمان تا کزی گی خدای پاک زمون پشان کزی دل نکی دا بندہ پشان پاگے اللہ خب ہوئی گی درے آوازون کئی یا آواز دا کی سوک سوال کرے اشتا چی مانو گواری دویم سوال دا آواز دا کی سوک بخن غختون کی اشتا چی مانا بخن غواری اللہ اکبر بابا جی دا منگ دا خدای پاکو بخی ما دیر دا آغا دا واگانی پا پیشمنی اور ایدلی اب یا اختا کیوے وی اللہ تا تا خو منگ نووی لیکی دا سوالو دا آوازو کا دا خود پا خپل دا آواز کے نسوک محتاج اشتا سوک سوالگر اشتا سوک ضرورت من اشتا سوک بخن غختون کے والا اشتا چیز دعا والا قبول اکا نوچہ اللہ آواز کے رشتیا ہوا ہے نو بیا بے قبلے کے وانا قبلے دا غواہ دعا قبلے گی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مانزن پسم دعا قبلی یہ منظر او دا دعا دا دا پارا بہترین ہے او بلا طریقہ مشتا یہ دا مور پر خدمت ہوگی غب و تمکہ دا دعا خدمت کا پخ پلا دعا کی دا علمانو او دا صالحینو خدمت ہوگی دا و تموہ چی ماتا کہوے خبر گورا بلتا دعا ویل خدی خوکتور تا نموے دا غلا دعا کی او جتا خدمتو که تے چاپیو کلا تاولا او براونے تاولا بل سا شیراونو نو اپی دیر زیاد خوش آلش تا پی اخلاص خوش آلش او اللہ م خوش آلش نو چی اگر دوو کی نو خودے قبولے گی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا حضور پاک دا ترزوے دے او دا دمون او حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ نہا خوین دے وی لکہ پا پیغمبر علیہ السلام دمون خور ترور وادا وی دا ترور خاون نو دمی ماوی ادری کدی ترور کری اشپکوم چی دا نبی علیہ السلام دا عبادت دا شپی طریقہ را لاندے کم چی سنگ عبادت کی نوی نبی علیہ السلام سکرسم لاستا وی دا دو دل دا واقع شوید یو دل نا دو دل نو وقتی پاس ایدم نو پیغمبر علیہ السلام استنجا خانی تا ننود نو ما لوٹا ڈکا کلووتا میں مخی تا کی خواد گورا ما شم دیو خیار دی نو چی حضور پاک دا غسل خانی نا بار رووت تا بیت الخلانا وی دا لوٹا را تا چی خواد دی وی دا ابن عباس عبداللہ ابن عباس نو فورا نیوت یو ناشنا دعا اکلا اللہم علمه الحکمہ
خدای دته د دین پوی او خه او بل ذکر راضی اللهم علمه الكتاب والحکمه خدای په قران پوی کې او د دین پوی دومره کولی دوه وتاو ګور هغه وتاو نه چې ماته دوا وکا خو خدمت یو کنو چې خدمت یو کنو په خپل دوا وتاو کړه نو د عبد الله ابن عباس نه خدای پاک رئیس المفسرین جوړ کړه د ټولو د تفسیر د قران شریف د عالمانو استاد ته خدای پاک جوړ بل دعا چې کې نو دا سه دعا کا او چې هغه د عقل او په عرف کې جایزي چې د عقل نه لري نه د عرف نه لري نه د خدای واسطه خوارسي تو سوالو کې د خدای نه خذ سوال کې یا خدای پاک بچه سار را پاسم چه دا کٹونو دا اخ پیمی دا سرو ضروری او چه سار را پاسم نو دا دا چٹو مولی چه سر ضروری او دا ننگریم دا سرو ضروری او دا خاون دا سر چه میم دا سرو ضرور شوی دا سوالونو دا من دی دا گناه دا دا سبانا کی خودی کولی چی خودی سر ٹوکی مکاو چې کوم پاورف کې استاد وسلان دی دیږي کې وکا خدایا چې پټی تلان سم چې دا غنم مې ډېر خولي ټوکی دی نه نه له خزر غون کا خدایا دا لوګان مې کړل دي خدایا دې کړه لډي ډېر زیاته فایده او برکت راک خدایا دا غنی مې کړل دي خدایا ته پکې ډېر لوی برکت واچا خدایا دا مزدوری کوم دکان کوم الله ته پکې ډېر لوی برکت واچا دا سه دوا وکا دا سه نه چې بس دکان دروازه کولو کم او چې کم هغه کیلوګان او نیم کیلوګان کې دینه سره جر جوړ شوی داسې مکا حضرت موسی علیه السلام یو خاص شاګرد و نو یو ځلې موسی علیه السلام ته وی د خدای نه راله سوال وکړه چې زما متعلق سبا بل ورځ مستقبل کې څه کیږي چې ما په مخ کې خدای خبرای حالکه وی دا خبره ښه نه ده بعض خبر اللہ پٹ ساتی ہو دے کہ خیر ہی گوارے وی نما لبدا سوال خاما خا کے دا اللہ نا جدا ما متعلق سار بلرز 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 رس تو سکی گی جدا پہ مخ کے خبرے گا دینا ہو کسو خبر شو نو اللہ پا کے حکمت تے خو ظاہر کے بندتا خخ کا ہے چی ما تا پتاو لگی جدا تجارت خدنو کوم با او چی دا پتاو لگی چی خندنو نبکو کما ته پتو لگی چې دا خدماله بختور ده بچی بروړي نو وبکم او کدا پتو لگی چې دا سپیره ده بیلمازه ده نبکم کما ته دا پتو لگی چې دا پلان کې ده خده کور پکې جوړم نو وابلم او کدا پتو لگی خنه ده نبکم ان د دې یو طریقه شته که یو کار کې او ته ما ته پته نشته که خده که خراب نو دا هغې دپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو منځ خولی د استخاري منځ ورته وی ابه دوه رکاته منځ وکې او د مانځه نه پس به بیا یو دعا د هغه دعا به ووی هغه دوا که تا له نه درځي نو په کاغذ یې د ملا صاحب نه لیکلی شي د کاغذ نه یې هم خیر دی ویلی شي ابه وی بعضې خلک بل ته وی ماله استخاره وکړه ورې په دې هم ځان پوه کړه هر سړی به ځان له په خپله د استخاري مونځ کوي په دې پېښور کې پنډی کې ځای په دې دوکانونه لګېدلی دی چې که تاسو په مې استخاره کوې مونږ به دله استخاره وکړو دې د پیسو دوکانداري جوړه کړې ده مشوره به هر بنده د الله سره په خپله کوي دارو به مریض خوري که بل به ولا خوري ما ته یو سړی ټیلیفون وکړ څه مسله وه نو ما ورته وظیفه وښوله مې دا وظیفه وایه وې یاره جي ته به یې رالو نه وې مې اوس به مونږ دې ته ناست یو چې خلکو له به وظیفې وایو نو ما ورته وې مې ته یې په خپله ووایه که نه وې نه که تا رالو وي ډېر بخي نو ما یې چې بنده نا جوړ یو ډاکټر له لاړ شي او ډاکټر ورته دارو لیکي او مریض ورته وایي چې ډاکټر صاحب دا به رااله ته نه خورې نو ډاکټر به په دا مازدیګر ووایي چې زه به دا شل سل مریضان ماله راغلل نو د دې ټولو مریضانو دا دارو چې زه خورم نو ناجوړه زه یم که ته ناجوړه
ویلی شی ڈاکٹر تدا حکیم لا چلال شی استاد پخیر تا دستو ندی یا خیر تا سخت تا سخت کلک دا او حکیم تا ودا ما خیر تکلک دا بار میں نکیگی او دارو در تو لیکو تو تے حکیم سے تبیرا لو نہ خوری نو پاغت دستو نہ لگے خیر استا سخت دا دارو پا حکیم خوری نو قانون داده چې څوک نه جوړی نو دارو باغ استعمالی نو چې کم سړی محتاج دی وظیفه به وی نو ماته رښتیا هغه په جواب کې څه وی یاره جی وی زمونږ دا خوله د دې دوا قابله نه ده د دې وظیفې نو مې ستا خوله به صرف د نسوارو خوټکڼی ده چې د چار سدې نسوار پکې اچي د دې خو قابله ده چې ته پې لا اله الا الله وی که نه کلمه م نه وی نه کلمه خو ویم نہ دیکھو قابل ہے چتے پہ مستو درے گی اکہ منظم نہ کہ نہ سے مز خو کو نو چ لاگی قابل ہے نو ذکر پہ والے نہ کہ او قابل ہے کا کنا خلق قابل ہے کا برش پکی ہوا پدا خلق کے دے پدا نغری کے دے صفائی ہو کا دا نسوار او دا گندونا تے لڑکا دا درو او غیبت پہ مکاو کا دل پہ مکاو خلق صفا کا نو استخارہ با ارسلی دان لخپل کہ دا ټیک دا بعضې زمونږ علما زمونږ رواج غوندې دی کتابونو کې ذکر نشته یو بل خلکو کې مجبوره شي موږ هم بعضې وخت دوستانه مې مجبوره شو دی خو هغه زمایر ولا بیا بدله وو هغې کې چې کوم زمایر دي طالبان پیپیږي ولا بدل کو تاسې دي پکې یا الله که دا کار زما د پاره ښي په دنیا او په آخرت کې دا الفاظ پښتو کې به ووایم نو خدای ما ته احسان کی توفیق را کی او کدا کار مال په دنیا په اخر کې خنی د ما ته اړه واله نو اوس ګوره چې څوک استخاره کیه بدا سي وای اوس ما ته مسله نه وای چې یو خدای کوم او مال استخاره وکا نو چې مال زمیرونه راځي خو زه بده ویم چې کپلان کی له خدای دا کار خي نو ولې وکي نو چې زمیر باندې نه پویګم او زه هم چې خدای کدا خزه مال خین کوم غلو غواړم ځان لا کوم غل استخاره او خدا خو میزان لا وخته کدا خدا مال اخی ها عربی الفاظ نو استخاره بزان لکی استخاره کی ګورې دی کې مې اوټه کې درته وې دام دا خدای سره مشوره کول دی او دا الله نه خیر غوښتل دی دی کې خوب لیدل سفر دا واجب نه دی او بل دا خوب په تعبیر ډیر خلق نه پويږي نو بیا اخبار خلق ما دا خوب ټیک تا علماء لیکلي کې شین شی دی ولید سپین شی دی ولید رانه وبدی ولیدې بوٹی دی ولیدل عالم دی ولید نو دا کار دا کولو دی کوا او که خل شی دی ولید سور شی دی ولید سخاو بدی ولید گندونه دی ولیدل دا را دی نه خدای چې مکاو لیکن علماء وی چې اصل خوب لیدل نه دی اصل د زړه میلان دی چله دې کم طرف ته متوجه شو کار کاوه و چې استخاره دی وکړه بیا دې له یو طرف ته متوجه شو نو بیا کول په کال د خدای د مشوره در کړم بیا به د خدای مشوره باندې بهر کې دا طریقه شو خو هغه سړی خو ټینګ موسی علیه السلام ته وایي چې ما له خامخا د خدای نه سوال وکړه چې زما متعلق سبا بیګا سکیږي زه ته خبرې کوم هلکه دا خبره ټیک نه ده نه نه د الله رسول دا کار به کې موسیٰ علیہ السلام خدای پاک ته وی وی خدایا د قزما خاص امتی دی او دی مجبور کړم د د متعلق سبا بیگا سکیږي رستو زمانہ کې دی په خبره وا وی موسی غوري خیر پکې نشتا الله بس مجبور کړی منو قبولې کا خیر اشتا کې نشتا ما خو پې کې اوس نه پويګل موسی علیہ السلام چې کلک شو ورته الله وته ډیر خد ځکه د متعلق رستو سکیږي دی به مخ کې خبرېږي خو خیر پکې نشتا اسه مده تیرا شوا دی سلیتا دعا خو قبول شوا دی سلیتا پتاو لگه چه زما یو است یو ابا با بلوز مری دعا قبول شوا بزر منده تا بو تو خرسه که او پیسی جیب که واچول او خوشحال خوشحال را روان دی موسی علیه السلام تا وی تا خوی خیر پکی نیشتا نا دی گوره که ما تا دا پتا نمی لگه دلی نو اس با می ملو بلا تاوان با می شو نو بس خرس می کس که مری دا چا با مری ما خو پیسې نقد کړې یو څو ورځې پس ورته پته ولګېده چې یو غلام دی دی به دې مري د چهارشنبې زیارت پر ورځ زر یې غلام منډې ته بوته او خرڅې کړه پیسې جیب کې واچوې لاړ موسی علیه السلام ته ورته ویې ګوره تا خو یې خیر پکې نشته دا دې بل خیر را ورسېد که ماته دا پته ونه لګېدلې نو پرون به مې اس مړو
نن به می غلام مړو بلا تاوان به می شو نو بس اسم پتاو لګی د خرص می کا غلامم پتاو لګی د خرص می کا پیسې می نغد کړ چمری د چا بمری یاره موسی علی السلام هم حیران شو چې سړی ته په دې کې پیدا می لو شو او الله وی چې خیر پکې نشتا یہ سورہ دے تیرے شوے و تا پتاو لگی دے چی دے جمعی پرد بزم رما اخ خدایا دقا دے چی ویر شورو شو کور کی جلانگو نا راغی موسیٰ علیہ السلام لا اے دا خدای پیغمبرا ما تا خدای ان کے شاپو شو پتاو لگی دا چی پا پلان کے روز بزم رم زوس اللہ تا ہوا چی خبر رستو کی وی اس پارام کے نا دا مارونو گولی دے ام دا خدای لوی حکمت دے چی دا مرک خدای پت ساتے لے گرنی کہ چاہتا پتاو چه پلان کې به په پلان کې روز مری او پلان کې به په پلان کې روز مری والله که یو میاشت په کور کې چا ډوډۍ خوړلې و ولې بیا کم تاریخ به مې بابا مری او په تین تاریخ به مې بیبی مری او په دو تاریخ به مې هغه د تره زوی مری او په پنج تاریخ به مې پلان کې ګاونډي مری او مخکې نه ای مونږ خو هسې هم په غم اخته یو ځان هم په زور په قهر اخته کړی دی چې مړی وشي نو په 500 ورځې ول جنازو لو دواګانو لو تعزیتونو لزو او کور کې جامع مینځه تاسو ولې مړی شوی دی مړی شوی چې چلو جامع ولې نینځي او کوټې تم نه نه نوځي هغه کې مړی وی بلې کړي ولې مړی شوی دی لارازي اپا غم اختر په ځان اختر کې دی لارازي نام ځان لا غمونه بیل جوړ کړی نو کدا وینو بس روزانه ادم اوس خدا مرګ نه پس خلک په غم خادو پسې منډې وای بیا به د مرګ نه مخکې خلکو منډې والے ها بلوز بمرې کنا مرې ما مرمبا نو سوکو کور کې جلا بچی جلا خزه جلا او ټول جلا ولې چې کاکا جی په تین تاریخ مري نو یې جلانګولا با اخ شابا مرې با ګوره هغه ما بابا ته بم زما سلام وې بلوی نخره به دا خدای پټ ساتلی دی یا دا مخ کې نسوک پا غم اختا نش خیر موسیٰ علیہ السلام تا کیا ناستا اللہ تا وای دا ما خوب پتاو لگی دا موسیٰ علیہ السلام اللہ تا سوالو اللہ غا دا ما غا امتی تا خوب پتا لگی دا لے خاص مرگری تا چی بروز بمری تو چلو کا اللہ موسیٰ تا تا مانوی چی خیر پکی نشتا نمی میدہ تا او تام نمنل غم نمنل دا سکار دے چی زکال دے یو سلی نخپشم نو دا هغه په سر مصیبت را غورځوم دا هغه په سر مصیبت را روان نو زما پر رحم راشي هغه مصیبت دا هغه د سر نه لري کما په مال ولا ور غورځوم چې دا له غونډه مال به ولا برباد کما نو سر به سر خو به بچ شي کنه لګ به ودان دو نو دا غلطی کړي و نو ما دا د مصیبت په سر را روان نو دا مرګ ولا مرګ نو زما پر رحم راغی نو ما وې زورګه یو اسب ولا ملکو لگ بیو دل دو دام دیرا دا نو آخ خود خرس کا دل خوب نلی دا نو مصیبت بیا دا پا سر را روانو دا مون پی بیا را حم را غی نو مون ولا مصیبت پا غلام ورواچو چی دیو غلام بول ملکو دام ولا دیرا دا نو غلام ام خرس کا نو اس بل سشتا نا پچے ورواچو شی برا پروت تے اس ورطوائی چی کفن دان لوالی اخ پی پکن غالی نو دا سے سوال بم نکے اگر سوال بکے دا اللہ نا چاہے اگر شران جائے دیں اور فود اسباب و نموچت نہیں